تازه خبر د پاکستان سیاسي جنجالونه پاکستان څنګه لستري تباهي سره مخ شو. مولانا فضل الرحمن تازه د پاکستان ټاکنو په اړه څه ویلي او بیا یې ولې د پاکستان د ټاکنو کولو غوښتنه کړې؟ پاکستان کې د حکومت پر ضد ولې خلک راپورته شول؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د جمعیت العلماء اسلام ګوند رهبر ملا فضل الرحمن ویلي چې په پاکستان کې د تیرو ټاکنو پایلې نه مني او باید بې طرفه ټاکنې چې د پوز له لاسوهاني پاکې وي وشي. نوموړي ویلي چې دوی به د پاکستان د اسټیبلیشمنت پر وړاندې خپلې مبارزې ته دوام ورکړي او په پاکستان کې باید بې پرې ټاکنې ترسره شي. د پاکستان سیاستوال د پاکستان اسټیبلیشمنت د پوځ او استخباراتو ادارو په مفهوم کاروي. د ملا فضل الرحمن په خبره چې اوسنی حکومت د پاکستان او سیاسي ګوندونو ستونزې نشي حلولی او مذاکراتي کمیټه هم په خبرو کې پاتې راغلې ده. نوموړی وایي چې د پوځ په ګډون ټول بنسټونه باید د خپلو حدودو په دایره کې واوسي او باید په سیاست کې لاسوهنه ونه کړي. هغه زیاته کړه په سیاست کې د پوځ لاسوهنه له اساسي قانون څخه سرغړونه ده. د پاکستان پر پوځ او استخباراتي ادارو تور دی چې په وروستیو ټاکنو کې درغلۍ کړي او په خپله خوښه یو شمېر اشخاص او ګوندونه کامیاب کړي دي. د ملا فضل الرحمن په خبره په پاکستان کې له هرو پوځي عملیاتو وروسته ترهګري زیاته شوې ده. هغه د پوځ پر وروستیو عملیاتو نیوکه وکړه او ویل چې دوی ته ویل شوي چې د اسټیبلیشمنت د پریکړو پر وړاندې به څه نه وایي. په پاکستان کې د پوځي عملیاتو له اعلان وروسته د دغه هیواد ګڼو سیاستوالو او ګوندونو د دغو عملیاتو مخالفت کړی او ویلي دي چې د پاکستان پوځ غواړي یو ځل بیا پښتونخوا او بلوچستان وځپي. د پاکستان تحریک انصاف ګوند د رهبری شورا یو غړي اسد قیصر بیا ویلي چې د پاکستان د پوځ عملیات له افغانستان سره د یوې نوې جنګي څپې د پیل په معنا ده.